له کورونا وایرس څخه د مخه نړۍ د ځینو داسې وایرسونو سره مخامخ شوې ده چې له کورونا وایرس څخه څو چنده خطرناک دي. په نن ویډیو کې به موږ تاسې ته د بشر د تاریخ تر ټولو خطرناک وایرسونه در وپېژنو. راځئ ویډیو شروع کوو. په شپږم نمبر کې دی ایبولا وایرس. د ایبولا وایرس لومړنۍ پیښه په 1986 میلادي کال کې ثبت شوه. ایبولا په اصل کې د کانګو ښار یو دریاب دی چې د هغه ځای اوسیدونکي د لومړي ځل لپاره په دې وایرس اخته شول. دا په نړۍ کې تر ټولو خطرناک وایرس نومول شوی و، کوم ته چې روغتیا ساتنې څلورمه درجه ورکړې وه چې ورڅخه ډیر خطرناک وایرس مراد دی. په دې وایرس تر اخته کېدو وروسته لومړی د انسان په سر درد کیږي او بیا یې ستونی خرابیږي او له سترګو څخه یې د اوښکو په ځای د وینو راوتل شروع کیږي. له دې نه علاوه د وجود په ځینو برخو کې داخلي او بیروني وینه بهیدنه پیل کیږي. څنګه چې دا وایرس په وجود کې خپل تاثیرات پراخوي نو د وجود غړي لکه ځیګر او ګردې له کاره غورځوي. له ډاکټرانو سره د دې وایرس هیڅ کوم علاج نشته او تر دومره کلونو تېرېدو وروسته هم د ایبولا واکسین او تداوی نه ده ایجاد شوي. له ایبولا وایرس څخه تر اوسه پورې 11,000 کسان مړه شوي دي. په پنځم نمبر کې دی سواین فلو وایرس. سواین فلو ته د H1N1 وایرس هم ویل کیږي. د 2009 کال په اپریل کې د روغتیا ساتنې نړیوال سازمان په ټوله نړۍ کې د خطر زنګ وهلی و چې H1N1 وایرس بیرته راغلی دی. د دغه سواین فلو وایرس له امله 14,000 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړ. دا وایرس تر ټولو مخکې په 1913 کال کې راښکاره شو. په هغه وخت کې دا وایرس د سپینش فلو په نوم سره یادېدو. دا وایرس د خنزیر په بدن کې پیدا کیږي. دا چې په ډیرو هیوادونو کې د دې حیوان غوښه خوړل کیږي، له همدې امله دا وایرس په انسانانو کې هم رامنځته شو. په دې وایرس د اخته کسانو له ټوخي سره سترګې هم سرې کیږي او په ټول وجود یې ناڅاپه خارښت پیل کیږي. د ساینسي څېړنو مطابق دغه وایرس تقریبا 500 میلیونه خلک اغېزمن کړي وو، کوم چې په هغه وخت کې د ټولې نړۍ یو پر دریمه برخه نفوس و او تر اوسه د وایرس څخه 50 میلیونه انسانان مړه شوي دي. د دې وایرس واکسین ایجاد شوی دی خو دا وایرس په ډیر سرعت سره خپریږي. په څلورم نمبر کې دی ملاریا وایرس. د ملاریا وایرس په نړۍ کې د پیښیدونکو تر ټولو زیاتو مړینو ذمہوار بلل شوی دی. په تاسو کې به زیاتره کسان په دې پوهیږي چې دا وایرس د ککړو غوماشو له چیچلو څخه پیدا کیږي. په دې کې سخته تبه، د سر شدید درد او حتی مغزي سکته هم پیښیدای شي. لیکن د خوشحالۍ خبره دا ده چې د ملاریا وایرس علاج موجود دی. د راپورونو له مخې هر کال 100 میلیونه خلک په دې وایرس اخته کیږي او له دې وایرس څخه تر اوسه پورې 8,90,000 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. په دریم نمبر کې دی کورونا وایرس. تاسو ټولو به د کورونا وایرس په اړه حتما اورېدلی وي. اوس هم له دې وایرس څخه ټوله نړۍ په ویره کې ده. د 2019 کال د ډسمبر په 1 د روغتیا ساتنې نړیوال سازمان ته یو راپور ورکړل شو چې د چین په وان ښار کې ځینو کسانو ته سینه بغل یا نمونیا لګېدلې ده او له دې څخه چې کوم وایرس پیدا شوی د نړۍ له هیڅ یو وایرس سره سمون نه لري. د 2020 کال د جنورۍ په 9 نیټه د چین د صحت سازمان تایید کړه چې هغوی یو نوی وایرس پیژندلی دی او د نړیوال صحي سازمان او د چین د روغتیا ساتنې ادارې تر ډیرو هڅو وروسته د دغه وایرس واکسین جوړ شول، لیکن ډیر موثر تمام نشول. په پیل کې کله چې یو څوک په دې وایرس اخته کیږي نو زکام، وچ ټوخی او تبه لري، لیکن څنګه چې د سږو لور ته خپور شي انسان ته سینه بغل پیدا کیږي. د کورونا وایرس تر اوسه پورې 255 میلیونه 2,91,322 پیښې ثبت شوي دي چې له هغو څخه 6 میلیونه 8,40,000 او 640 کسان مړه شوي دي. په دوهم نمبر کې دی لاسا وایرس. لاسا یو داسې وایرس دی چې د هوا له لارې خپریږي. دا وایرس انسانانو ته هم د هوا له لارې انتقالیږي. په اصل کې لاسا وایرس د افریقایي موږکانو له یوه نسل څخه منځته راځي. کله چې دا موږکان تر خوراک وروسته اضافه مواد بهر ته وباسي نو له دې اضافي موادو سره په نږدې هوا کې دا وایرس داخلیږي. هر کله چې څوک له دې چټلۍ سره په نږدې هوا کې ساه واخلي نو په دې وایرس اخته کیږي. د روغتیا د نړیوال سازمان مطابق په لویدیځه افریقا کې له 15,000 څخه ډیرو کسانو د دې وایرس له امله ژوند له لاسه ورکړی دی. دا له سخت بخار څخه پیلیږي، وروسته د سینې درد رامنځته کیږي، له دې علاوه د سر درد او د چهرې توروالی هم پیدا کیږي. خو د خوشحالۍ خبر دا دی چې ساینسپوهانو د دې وایرس په ضد انټي وایرس دوا جوړه کړې ده. او اوس لومړي نمبر ته راځو، سارس وایرس.
د سارس لومړنۍ پیښه په چین کې ثبت شوې ده. د 2002 کال په نویمبر میاشت کې د وینډانګ په ایالت کې دغه وایرس خلک په لوی عذاب اخته کړي وو او دا وایرس له راتلو سره سم په 30 هیوادونو کې خپور شو. د صحت نړیوال سازمان مطابق دغه وایرس 8096 کسان اغېزمن کړي وو چې له ډلې څخه یې 215 کسان مړه شول، په کوم کې چې 300 کسان له چین څخه او پاتې ټول له نورو هیوادونو څخه وو. بدبختانه د دې وایرس تر اوسه پورې هیڅ ډول علاج نه دی موندل شوی. د نن ویډیو تر همدې ځایه وه. که مو ویډیو خوښه شوې وي حتما یې لایک کړئ، له خپلو ملګرو سره یې شریکه کړئ او د نورو په زړه پورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ.